But in the first leg against Sri Lanka, in the match in Colombo on March the 12th, Tshering Dorji's late goal stunned the hosts. It clinched Bhutan their first ever competitive win. My first ever goal. Incredible. المرور التدخل الدفاعي ما زاد قائمة خطير صالح منتخب بوتان التغطية في نهاية المطاف عادت الجول الأول ممكن جول أول لبوتان أخير موقعیت د بوتان لپاره او دا هم وګورئ چې په دغه موقعیت یا په دغه موقع کې دغه لوبغاړی څه کوي او د غچ اخیستنې ګول وهنه د بوتان لپاره دغه لوبغاړی چې په زړه پورې ګول وهنه یې وکړه د بوتان لپاره هغه هم د غچ اخیستنې او مساوي ګول وهنه تریشینګ دورجی فرحة الرقم 7 حرکت پیل شو لوبغاړی بوتان استاذ ونتابع مواجهه عمران محمد تشيرنينغ الله بوتان تسجل الثاني تشيرنينغ يضع علامته عن طريق علامه الجزاء لصالح منتخب بوتان الذي يتقدم عجب هنا بكره وضعها في زاويه وحارس المرمى ذهب Incredible.